ثانیو کې په جلال آباد کې د امریکا د پرمختیایي ادارې یا یون ڈی پی لخوا یو حقوقي مرکز د یوې غونډې په ترڅ کې پرانیستل شو. یاد غونډه چې د ننګرهار ولایت د ښځو چارو ریاست د غونډې په تالار کې جوړه شوې وه، د ننګرهار شاوخوا سیمو د لسګونو ښځو ترڅنګ پکې د ننګرهار د بشري حقونو، حج او اوقافو، عدلیې، د ښځو چارو ریاست او یون ڈی پی چارواکو پکې برخه اخیستې وه. د ننګرهار د ښځو چارو رئیس انیسی عمرانی د دې حقوقي مرکز د موخو په اړه وویل. حقوقي مرکز د ننګرهار شاوخوا ولسوالیو د ښځو د ستونزو د حلولو په موخه جوړ شوی. هغه زیاته کړه دا مرکز به په ولسوالۍ کې ښځینه رضاکارانې ولري او هڅه به یې دا وي چې په ولسوالیو کې د خویندو ستونزې همالته په ولسوالیو کې حل کړي. د هغې په خبره که هلته نه حل کیږي نو بیا به یې د ښځو چارو ریاست او نورو اړونده ادارو سره شریکوي. د انیسی عمرانی په خبره چې د یون ڈی پی لخوا به په راتلونکي کې د دې مرکز په څیر نور حقوقي مرکزونه د عدلیې، بشري حقونو محاکمې او حج او اوقافو ریاستونو کې هم پرانیستل شي.